ماشاء الله، وريس شي كي الاسمان شي كي الله را قدرت شي كي نزاري شي كي الله يسلو باشاري خطان خطان وريس بكي دي خطان نسم خطان الله قدرت اسمان تا وريس قدرت وريس دسي سوريس بكي پيدا کري دا عمل غيب كي گرزي لوي بڑائي دا کند آغا رب عمل غوتا ورا وزن تا ورا لوی بچا دے قدرتون مالک تے اختری دی قدرتون ای دی